واوری دلی یاره دا روسان هم بیخی دا نازمانان دی دا وقتی پر اوکراین جنگ شروع که دلتا دا مشتوسته تاوانا ورسوی پریده چی دا جنگ کن سنگ خلاص شو تا بیا وضعیت تو گروی دیر زبردست وضعیت براشی سوه مگر دا اوکراین چی دی دا امریکا گرد پا جنگ سر واشه ور دا گور شاته ویلو المش دا سر ولاریو کل چی جنگ شروع سو بلا امریکا زان جو وکشی شایسته اوکراینی پا در با در که ٹوک ٹوکی که پا دا روسانو بانی دا گرد دا امریکا دا لاسه پوشمه دوی خپلا کمکلی وکره لولی د مچه جال راگه که دا روس سره دی زور برا بازه یار از ما پا نظر پا دی که هم روسیه توانی دا هم اوکراین میلی امریکا وکره گتی امریکا وکره روس خوب جور ملک دا غم دا اغا پسر دا اوکراین پسر سو اوکراین بیرتا زن را جوڑه ای پیسی دا کمکره دا بلی واد بیا کمی واده چی دا اوکراین تی پوجان استوولی دی اغا چیش بخارا دا که کم زایده مسلمانان چی را استوولی جنگ دا یار دا اغا اوکراینان هم دیر بلاوی خلق دی دروس جنگ کهی مقامت یا وکی ولی ما ویلی چی دا با پده یومی اشکی گرس را بس ختم تولی دباو کی ورسا با ختم کی یا والا دیر جنگو کی تکڑا خلق دی دیم تکڑا خلق دی خوش دادغه چندانی خلق نگیده وطن پی توکر توکر که یار وطن خراب کی وطن خراب کی دغه دی ما ویلی چی خیرت خوده زکستا دادغه یو سا شرمو که یو سا یاو که کمک دا کمکلیم یو خپل حد لري یو خپل اندازه لري تاسو هم دراغه حد ورو تلی اس هم دراغه اندازه ورو تلی اس وتلی ګر سره کیچیر یاست تاسو په ځان پېږی کیا څه کیسه ده ورو را صاحب دي خراب سوله کور زنګ در تراله ولي ته بدر باندې را ل څه کیسه ته ولي را باندې راس څه کیسه ده ولدا درد دا شرم حد خپل یو دواړه حد لري مگر تاسو در دا دواړه حد خپل څه سورا وشت یا سره دې پام کوا چې شیم کړی دي چې راغلی یو دم بی کلام و بی سلام راغلی زمک په مجلس کې د مداخله و نام خلګي اسوس بلته ځای ناس او شکار به مکولای مطالعه به مکولای په خواري به اختوای تز دلته ناس سیاسي باس کو دستا مخ ګر سره سیاسي باس دی او کستا مخ د سیاسي باس دی چې ونه کې مطالعه وکي بیا به دوه خبرو مې نه ته په خبرو پېژ نه دی د خبرو سره پای مو نه دی معلوم پوچن داس وکړه چنچن داس وکړه له اوکراین داس او امریکا داس او حقیقتونه بیان وکنه چې دنیا کې روان دي موږ په دې باندې باس کوو ګوره دا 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 ګرد امریکا د لاس د روسي د اوکراین او روسیا په جنگ سره واچو مامګړي په دې مسلې کې مامګړي زور تو هم وو اے اوس مخبل په ملک لږ غمونه چې تاسو د اوکراین غمونه راچوي روس چې دی کنه چې کوم ملک سره ونخلي چې څو هغه ملک دړې وړې نه کې کنه وزې نه ته دا واره وبې منی ګوره یا کار پس یا دو میاشت پس ته به وګورې دا اوس د کور ته ولاړ سم به ووایم یو ډوډۍ راکه وبو وای چې ډوډۍ نسته پټاټې نسته پیاز نسته پر ځای د دې چې ته خپل د کور مشکلات خپل د وطن مشکلات حل کې ته ستلته ناس د اوکراین د کم ځای د کم ځای خبرې کوي او زمم د مطالعه سوي سلام اوس ما به سونی مطالعه کړې وای سونی به مزدک کړې وای بیا اکلانو خو بس سوکو که یو کس مونږ پیژنده د میډیا والا اوس به مونږ جهانی شهرت ته رسیدلی وو خو څه کوې چې ای وروره مغز شته د کله کې مې وو دغه ځای زموږ غټه بدبختي ده ته کښېنو چې پر موږ باندې جنګونه سوي چې پر موږ هم پر جاپان باندې ایټم کار سوی دی هغه به اوس پراته وایي چې پر موږ ایټم کار ما دا په که لیونی دغه مو کار دی یو څه شرم وکړي سا یا وکړي خپل دا یا ستاسې عیال ستاسې دا نوی نسل به ستاسې څه شي زده کړي سیاسي باس ولاړ سیل ته خپل کار وکړي خپل اولادو ته یو ښه نصیحت وکړي خپل د افغانستان تاریخ ور وښایست خپل د افغانستان د کلتور ور وښایست ته دلته ناست یاست ولانو څوک اوکراین دی ولانو څوک کښېنئ کرار دلته پارک دی په دې پارک کې د مطالعې لپاره کسان راځي په خدای د شریفه سړی دا چکه به مې دواړه ونیوزه ځه ولاړ سه وروره موږ څوک چې باره مو شرافت د منځه ځي زه ولاړ سه ولا دا سړی مو در ډېره در شیخ دا څونو مرکز ما او تاکشي نو د دې باسوس مو چې لاس تر وړي څه غټه مو کړی دا الا دل تر اسو ناش ناش اخر مو په جیب کې لاس افغاني نسته د یو کار کس غم بو خور دا څه ناکه په سیاست په دا ګردی مې زو کې ناش د غو خو کارونه سم دي نو ما او ته په سیاست څه ها نو څه وکړو کار پیدا کچ لاړ سم د سره درزا ورور ولاړ سو یو کار غم خور ولا چې ګور یاره کزما منی راځه د غزمن بامونه باخیر کو شه بیا چې تاسو ورغه تاسو سره به زه کومه کوم درځه بالا نور د سیاسي باسونه نه کو سي ورکه چې و سر دې نه خوږيږي داغ په مک درازه ورکه دې مخویلې
وروره پنځه ورځې لا وخت راکته یوه د کانه درته ګورم دا یوه د کانه ګورم دا تاوارو انسانانو ته ډیر من درته وکتل خو درکوم هم پیسې نه څه پیسې لا سره درکوم ورور څه کمه اول ورځ چې بیا ونه نه کم درته څه دغه د پاره مې درته پنځه غونی دی را باندې سترګې را باندې ریډي ریډي مکو په قران او خاص نری ما او هو هو دا سمره باندې پورته چې پنځه ورځې دې په کې چې پیسې دې را باندې دغه سال دې جوړ کړې دا کاج ما ته دې دې څه تاور کړې دې ته زه ګورم کوم دا درخت ته باندې را راځم ما دا درخت ته باندې را راځم ما نه ریما ته ته ما غاټ کړ سړی استه یا پریس ته پریس ته ګور ته جګ ما ته وای ته ما وری لاکه بالا زور ما کنه ما وری لاکه سنوري لاکه ما وری لاکه تز ما لا سنوري لاکه وری لاکه سړی مو ته مو زه پر خاله شو شرم د غټ سړی دا خلیوم تفریده کنه ته ولته مخنور راړې ته کده کما کده دا ګرد درخت در تر راځم ما ته ما مالا سوري لکه پرې ده ما مالا سوري لکه ګرد درخت ما مالا سوري لکه ته سره جنگ مکه وا جنگ کار نه ده نو نړۍ ما ورنو بل خو به دی واله ما دا څکه نه دی مو زکه ستر در ماته ما بس تو ګر چاب ورکه غاړه سره بس کینو جګړه بس کې سړی شو دې جنگونه ورکه څنګه ودم غاړه ورکو غاړه ورکه بس خلاص شو په خته دومره دوه مکرې چا والی نه ورکه غاړه سره تا په خاطر غاړو کوم ما پیسې قربان دي په پور مینه راکې دا یو نه لا ګور اور پنځه غونی را باندې پر دا غره سې زوس را زړولم په دا سوان دې تر زړولم دا چې دې دلته را وځړم ته دومره ظالم ته نه راغلی کته نو راغلی یا بیا زوجل یا بیا می دیوجل اوس ما ور لک سره خو ور ماتکم پریدا پریدا ورکه غاړه ورکه غاړه ور صافه خاطر غاړه ورغاړشه ورغاړشه نه زی ولاک ورغاړشه د ګرد کلی پکې سکه ولا ورخه به مې خیاله ک ګوره دا دې سړی خلاص سلام غاړه ورکه دادی دادی یو بل چبه واخله ها واه بس زینو زینا خاطر زیده خیره درځي درځي صافه خاطر باندې می غاړه ورکړه کنه زیلا شه سلام خدای په ما ځاله په ما سي مرز زدی خوشه ز زلا شکر چپ خلک دی په خوده غټ غټ سړیان دی یار زه که شو په دې ژوند کې خو می نن ورځ دغه یو د خیر کار وکړي دوه قسمه اده چا خبره د جګړې نه منې کړل تورې چې د ازوی می څه شو چې وزنګ خورته وم ټلیفون می سکه چل سکی پیسې دا خوله کچ غلو تاګان وزي خوله ولا مې ته ودره که څه پاتې اوس خوښ شم ولاکه دې پرېږدم راځه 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 ګل را ورسېدې هاي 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 یار ظالم شه دې چې والي جنا يم په جنگ کې یا ما یو سکولې چې مال نه کې سر په لوڅ سرخېش مگر سر و سخت سخت مرګ یو ګر سره کې نه غزارې ته را بس چی شي درو بس تا چی را وېستل ورور ما خوله یو ټلیفون زنجیر را وېستې ما مې یو ټلیفون زنجیر را وېستې هو دا برق بیلم دا دې پښکې کې دا برق بیلم را سره دی وځنه دا برق بل به شړ ډبر راغلی اوس نو بیا به مخورکې نه زغلې یو بازرې څلور نیم زر افغانۍ سره نیم زر دې و اد بازار دوه نیم سو از ما دوه نیم استا اباله به ستا ټلیفون اصلې کز ما ټلیفون ما اصل دی وروره شه نو خدای غري تا ته زر افغانۍ در کومه اسامه ده ما ټلیفون یو څه کم زور دی سي دي و جار سم مننه دیبه مو دم اغناری دی اوری دلې ول پښون کې مخه شکار وکي شکار وکي شکار وکي عمر د جنگ اخلاصي سلام علیکم حاجی صاحب او حاجی صاحب راضی مهرباني سلام علیکم وده وده ریز درځه مې مهرباني مهرباني سلام علیکم ته وره ودرې جوړ سلام علیکم تبریکی وای درته او خوشاله چیرې ځای واده ته وو واده ته راځه تا خو ډوډۍ واره خوړلې ده ته څه پوسوي ها خدای دې لاسې د غړو بې زی د ورجو بې زی ورور لاسونې دې هغه ملګری مدو کا سره ناس یاغو بس ورځم هغه را باسه مو یا یا تا یو وری ډوډۍ خوړلې ده زب لاړ سره ورور غړې نه نه ورور دادا سي واده دي چې وری ډوډۍ خوړې زف مخه دې شزه ای وره بل السلام علیکم و علیکم السلام تو ده داله دا سبس خان وته ها دا کای چې د ګر سره غره د زم پلار ماته ویل دي چې ملمانه راځي لاسونه چې کوا کې وره ډوډۍ خوړل به اجازه مور ک
د زوم پلار چې د غرق سي ته چې غرق سي دا ته خل په خلکو پس خان وای دا څنګه ودونه مسوله اول واره مې چې څه واده یو خو زر سره خو آباد یم د لاس پنځه لس کاله الته په کور ته رااله مرکه را باندې وکړه زور ورم سایا ماته دا واده ته راوغښتل مس مې ته د دلته لاسونه را بو یو شرم آیا لري د ملمنو لاسوک بو یو بعد بوی کې داس مالاس یا مجه ګورو کې لاسونه غوړو یا د ورجو بو یتلی هغه بیا اجازه نه ورکو مشت د زوم پلار ولي مجه هم سایګانی په مش پورې څور ور اوس په دغه نه پر ور شکی مې دایلې ونه دا ګلاب ونه نه ونه ما ګوره د ځوانان ګذره ته درولې دی وکچا خبرې پسخن ودونه م بند کې دا د رشخن ودونه م بند کې ګرد ما ته مو د مشوره کوي ګوشنه خلک دي بس تاسو خدای لاس ګوشنه خلک دي دا واره خړلې ده تاسو در باندې وټل کې خډوړې خورم راځه تاسو یو واره ډوړې خړلې خو شاغ دې واورې دي بیا ولې پر روانه داستان نستې کډول دی ولې نه ډکیږي ونه اے وره د ورج زما پوهه زما واده مره خرابوي دلته ورور د ځوانان پلار ته ورته چار ځای په مخ راځي او د زوم در ستا کوم و جوړی خوره کجه جوړی ځزه نه کوم په داس جوړی کې قربانې سم بس داس د ورځ سلوارې ځم مل مسام زما لاس درنه نه چانه ورته مخ را راځه ته ودره داس زما لاس څنګه را بوې کې زما لاس بوې زه د زوم پلار ته وایم وم تا دغه انسانان دا د انسان دره ولید کپ شی لاسونه بوې وي اورورا موږ هم سایګان موږ ته ویلې ول د چا لاسونه چې غوړې د ورځې بوې ځغه مره پرې دی یو واره ډوړې اجازه زم لاس په پاتې د ګیډ په سر جنگ مکه ور ځه پلار په ماوي نه بس لاس را بوې وي ځه نور ملمانو روان دي نور ملمانو روان دي زه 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 په یوانانو دا یوانانو په واده زه سره زم د چا لاسونه غوړ و ډوړې خړې هغه مره پرې دی سم ده دا وګوره اے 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 شور ونه خره درېش شور ونه خره درېش کله وې دا څوګ دې په مش پسې دی تلاشې ته واخله تلاش کې شور خورلې ته به یو کپړې بجې نه سکه چې په مش پسې تاسو ما سره کومک کوئ زما د کور شان موږ در راځه مکړل دغه لښ پاتو د ما په سره وخت نه موږ هم کوچ کوي کډه مکو د استس کلی کې مې کور نیولې دي تاسو موږ پیژنې خو نه پیژنې ګلو مدو تاسو څنګه نه پیژنې حسوګه تاسو زما سره کومک نه کوور مو ودان ولاد الله او خره ودرې زما پلار راغله ای ودرې ای دا څه به خیره خلګو پر نیمایې کړه را سره یو له بل او تشتیدل ا راسه کومک را سره کی چیرې او تشتیدل اسې اخر به کومک را سره وکي اخر براسی کومک را سره وکي به خلا چاره مده خدای د پاره کومک را سره وکي اے وروره داز سکو ما ز فکر نام دل ته بند پاتم کومک را سره وکي د خدای بندگان راسی په پورته کی مادر و واسي ساتر نه دلمه بسا کی باندې د مرګ حالات کې ما وری وری خلکو پیسې مو نه غواړم عجب سړی ده په خدای نور زه در باندې قات شو خدای در باندې د سړک غاړه ودره ولا د جمعات مخه در باندې ودره ولا کوڅه در باندې ودره ولا چې راغره ده په څه کې سوال غواړي وایم ولا کدی یو د وشه چې تا د رقم سوال غواړي هی هی خدای دې انصاف روزي کړي اے ورور داز سکو ما ز فکر نام دل ته بند پاته کومک را سره وکي د خدای بندگان راسي په پورته کې مادر و واسي سلام علیکم او چکیدار کا جوړ په خیر څنګه
خیرتی ته ولې درد راغلی دی؟ زه چې داسې ودې بیره ورم خیرت دی. چوکیدار اکا دې چاته وویل زه چوکیدار صاحب یم. چوکیدار اکا نه یم ښه، بل ورځ په صاحب راته وایه. چوکیدار صاحب خدای دې خیر کړي، څه خبره ده؟ داسې دروازه چې په دربدر راوټکو زه دې وبیره ول، ماشومان دې وبیره ول. دا ستا ماشومان دې، دغه ماشومان په باره کې درته راغلی یم. د اولادونه به یو څه پوه کړې شوروره، د اولادونه چې جیجې دغونې بې تربیې دي، دغونې شوخان دي، دغونې په عذاب وي، د خوبه مې دی راکښېنئ. نو ماشومان دي، ماشومان خو کوچنیان خو بازې کوي، لوبې کوي، غوړ په بلاکو کې خو لانجې کوي. نو په دې کې څه خبره ده؟ ټول ماشومان راته کېږي، د کورونو لاندې لوبې کوي، بازې کوي، خنداوې کوي. د خپل ماشومانو حق دی. دا خبره مه کوه، دا د بازې ځای نه دی. د بازې دپاره چې ولاړ شي پارکو ته، پغمان ته، کرغې ته، پارکو ته چې ولاړ شي، دلته چې دی دا بلاکونه دي، دلته ټول استراحت کوي، آرام کوي. واجرېدله و که دې دا کوچنیان پوه نه کړله ښه، بیا زه پوهېږم زه سور سره وکړم. داسې به در آرام کړم، داسې به در آرام کړم چې د ګرد عمر دپاره به بدی راکښېنولی به نه سې، خالي به دعایې ورته کوې. ولې څه خبره ده؟ څه شي دی وروره؟ ماشومان دي، غلمغال کوي، ته یو چوکیدار یې، ولې ناکز ماشومانو ته دغه کوې؟ هغه خپل درسونه وایي، پاته وایي، اضافه وخت دلته لوبې کوي. چوکیدار ته ته ساړه وښه، ته زنګونه ماته راوال چې راسه زموږ په کار یې، زه تاسو ته نه یم اړ، تاسو موږ ته اړ یاست ښه. ماشومان خو د ورځې باید دې لوبې وکړي. نو چې د ورځې لوبې کوي، د شپې مې ولې لوبې کوي؟ د خوبه مې باسي. دا ستاسې مرګ او ژوند زما په لاس کې دی. دا مازې مې سترګو سره ولاړل، یا بېده سولم، یا بدخوابه سولم. تاسو به د منځه ولاړ شئ. دا کوچنیان به دې پوه کړې بله ورځ، که مې بله ورځ په زینو کې ولیدله، بیا به چپلکې م نه وي او دوی به م نه وي. بس صحیح دی، زه ولاړ شه، زه ولاړ شه. دا څنګه چوکیدار دی؟ ځانه څخه یې دغه د بلاک رئیس سامې شوره وه. دا کوچنیان ټوله شارک ستا دی، ماشومان ته خوشکه ونه کړې، څه ورته ونه وایه. نه نه، زه ستړی به شي. ژوند په خیر یې صاحب؟ ښه دی، کراري ده، ژوند په خیر دی. طبیعت داسې خټه غوندې ده. طبیعت خو مې نو خټه دی ستاسې د لاسه. اوس چې دا بل همسایه ته هم ورغلم، ورته مې وویله چې دا کوچنیان به پوه کړې، د شپې چې تاسې بیده یاست، د ورځې بیا زه بیده یم. د شپې چې تاسې بیده یاست، نو ستاسې مړی ژوندي زما په لاس کې دي، زه مو ساتم. د ورځې چې بیا زه بیده یم، ما به نه په عذابه وي. او دا ستا کوچنیانو ته ووایه چې کړي دا شهرک دی، دلته په ملي خلک وسیږي، یو څه تربیه ور وښیه. کور خو مو دغسې خواپاکوي لکه غمی، هماغه کثافات چې په لاس ورکړي، هغه کوچنیان دي راشي، دغسې په دا لاره کې وغورځي، دغسې دا لاره وغورځوله. ولې دا ښار ستا د پلار دی؟ یو ورځ به غورځولی دی، هغه سپیان چې راځي که نه، کثافاتو ډبې نه هغه راباسي، ګډوډي کوي. سپیان دلته مان د سپیان هم زه جمه، سپی راسه که چې دانه سپی پیدا کړي، نو بیا صحیح دی. او دا ستا کوچنیان هره ورځ راځي پر دا سړک باندې امبار غورځي. ولې دغسې تربیه جوړ کړې ده چې کور خواپاکې ساتئ، ښار نو بس خواپاکې مه ساتئ؟ دا زموږ ګډ کور نه دی. مونږ خو داسې کړي نه دي. کله کله که ماشوم ویسي که نه، زه خپله هغه ته یې وړمه بلر ته، هر څه پکې راچومه. او بس دومره غوسه هم ښه نه ده. اوس دلته خو اپارتمان دی، بلاک دی. اوس بله ډېرو خبرو ته ضرورت نشته، پر ځان فشار مه راوله، زور مه راوله. یوه خبره درته کوم، که مې بل وارې دا ستا د اولادو په لاس کې ولیدل چې دا کثافات پر سړک وغورځول، بیا خیر بیا به زه د دوی سره جوړ شم. که مې بیا ولیدله ستا په اولادو دا کثافات خورم، که مې درېیم وارې ولیدل راوړم سره خیال کوه، مې په کور کې در پاشم او په تا یې پسې خورم، نور مناسب مرا خرابوه. د خدای په امان. ستا اعصاب خراب دي که جوبه، داسې خبرې به دې نه کولې. عجیب خلک یې راوستلې، چوکیدار یې کړی. ته ورې زه چې ورشم وکیل د بلاک ته، تاسو خلکو سره به زه ګورم. یاره کلک ما د سره یو دوه ویلو، خو خبره ورانه وه. شامو، دا پخوا به چې و که نه، تاسو به په یوه یوه ډوډۍ باندې بس مړه شولی، ګېډه به مړه شوله، بس کې به نستلی. اوس چې راسئ پسترخوان باندې، بس په یو ډوډۍ باندې خو بیخي ستاسو د ګېډه کونج نه ټکېږي. چې ایله ته څه شی دی؟ درې درې ډوډۍ خو یا پخوا به مو پیسې هم کې ډېرې راوړلې، کار دې هم کوو. اوس نه بیخي نه کار خوند شته، او ډوډۍ داسې په درس خورئ چې زه پوه نه شومه. پخوا ځکه موږ پیسې ډېرې ګټلې، اقتصاد به درته وکړم بابا. پخوا اول دغون دغون ډوډۍ وه، دغون دغون ډوډۍ وه. بیا چې امریکایان لاړه، دا ډوډۍ دونه شوه. پوه شوې؟
بیا د روژې په احترام خلکو دوغه نکړه ډوډۍ څک شنې کړه او بیا د اوکرین جنگ چې نه دی هغه چې شروع شوی دی بیا دوغه نه نکې کړله اوس لکه یوه دانه کلچا نو ځکه چې موږ ډېره خورو بابا بلې لاس بیا زه درته وایم بابا څنګه شانو پخوا چې و کار لږ و پیسې ډېره وه کار لږ و پیسې ډېره وه اوس یې کار ډېر دی پیسې لږ ده چې ګوره سبا ورځ ګوره در د باره به دونې سي لکه بسکوټ در کلچې به مې یو څه کوچنی شي ته وده رېژه نو دغه علت دی بابا چې پیسې لږ ګټو او ډوډۍ ډېره خورو ډوډۍ خلکو کوچنۍ کړله او پیسې برکت لاړه دسترخوان اوس دې دی رانیمه تاسو به مخکې ډېر زړ مړېدلی اوس بیخي مړښت نه لرئ ډوډۍ کوچنۍ شوي یا خو موږ بسم الله وایو ډوډۍ کوچنۍ شوي ادې یو دوه ډوډۍ لا راوړه وږي یو ماړه نه سو ورته وایه چې درې ډوډۍ ما د فارم راوړې نه په مړېږو بابا سلور ورته راوړه دا نه مړېږي اسې ځان سړی کوي د رسلن پهلوانان دې زېږولې دي زامن نه دي موږ خو تم ډېره خورې اته ډوډۍ خو تا وخوړې ما د لا پروا نه کړې خو بابا دي بابا دي و بابا خو نو بابا دې دغه ډوډۍ راخېسته ما غېږې کې د وسره زه ستاسو غونې نه یم چې بس هاي بابا شیشه چینه دا شروع دا سلام ما خنده و یار مارو را تو دریجه دا شروع این مارا همیشه خنده میته چه بخاله گیست بله خانه دا تواریو که برازم سید سید شروع آخه سناری ما اوه هو هو دا سمرا باندې پورته کړه چې دا خوله دې ما